یار مرور شوه دے زړه مې پر هر شوه دے درد کوي ناره ناره ډېر بیقرار شوه دے درد کوي ناره ناره ډېر بیقرار شوه دے یار مرور شوه دے زړه مې پر هر شوه دے درد کوي ناره ناره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د داسې شان ویډیو جوړولو لپاره به تاسو دوه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ، یو پیکسل لیب او بل د کین ماسټر اپلیکیشن. د دواړو لینک په ډسکرپشن کې ورکړم، هلته نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ او پلی سټور نه هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ. ټول نول به تاسو د پیکسل لیب اپ اوپن کړئ او د نیو ټیکسټ چې کوم دی د باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته کې چې تاسو څه هم لیکئ نو تاسو هغه لیکلی شئ. مثال کې طور پر دلته کې زه لو لیکم نو ما لو ولیکل او دلته نه تاسو سیز هم غټولی شئ. نو تاسو چې کله د سیز غټ کړلو نو تاسو به ښکته تاسو ته چې د کم ای لیکلی شوی دی په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او داسې سیر ته به راشئ. دلته کې اوس تاسو ته فاونډ لیکلی شوی دی، په دې فاونډ باندې به تاسو کلیک وکړئ او د لیکلو ته به تاسو سټایل چینج کړئ. په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ، اوکې باندې به تاسو کلیک وکړئ نو تاسو وګورئ زمونږ چې کوم د لیکلو سټایل و هغه چینج شو. بیا به تاسو دلته کې راشئ، په ده باندې به تاسو کلیک کړئ او د تصویر نشان چې کوم دی په ده باندې به تاسو کلیک کړئ او کوم تصویر چې تاسو دلته کې لګول غواړئ په دې لیکلو کې نو هغه تاسو ګورئ. دلته کې رالو او دا داسې کوئ نو که مخکې بیا داسې کېږي او که وروسته یې بیا نو بیا داسې کېږي نو داسې صحیح ده. نو بیا به تاسو په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې په ده باندې کلیک وکړئ چې تاسو تصویر نه PNG جوړه شي. چې کله تاسو په ده باندې کلیک وکړئ نو اوس په تاسو بیا دا ایج تاسو ته کوم لیکلی شوی په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او تاسو ته د 3D لیکلی شوی دی. په دې 3D باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا آپشن چې کوم دی دا به اوپن کړئ او ښکته به راشي. دا به داسې کې ګورئ نو دا په سیډ باندې لیکل شولو. که داسې تاسو سټایل ورته ورکړئ نو بیا به په ټیک مارک باندې کلیک کړئ. اوس په دې شیر بټن باندې کلیک وکړئ او سیو ټو ګیلري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ. د تصویر به تاسو په ګیلري کې سیو شي. نو تاسو به یو ځل بیا د پیکسل لیب اپلیکیشن اوپن کړئ، د نیو ټیکسټ کوم د ختمیدو لپاره په دې ډیلیټ باندې کلیک وکړئ، اوکې باندې کلیک کړئ نو تاسو ته ګورئ دا ختم شو. بیا به تاسو په پلس باندې کلیک وکړئ، فرام ګیلري باندې به تاسو کلیک وکړئ او دغه PNG چې کومه دی دا به تاسو دلته ته راوړئ او دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ. چې کله تاسو دا ولګول نو تاسو به بیا په پلس باندې کلیک وکړئ، فرام ګیلري باندې به کلیک وکړئ او د لو تصویر چې کوم تاسو جوړ کړی دی ټیکسټ دا به تاسو راوړئ او دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ. او اوس به تاسو بیا په پلس باندې کلیک وکړئ، فرام ګیلري باندې به کلیک وکړئ او کوم تصویر نه چې تاسو بګرونډ ختم کړی وي تاسو والا خپل تصویر وي چې تاسو دلته جوړول غواړئ هغه تصویر باندې به تاسو کلیک وکړئ او هغه به راوړئ. دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ. د دې ټولو PNG لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکړم، هلته تاسو بیا په ډسکرپشن هم ډاونلوډ کولی شئ. بیا به تاسو په ده باندې کلیک وکړئ او دا به د تصویر نه به تاسو PNG جوړه کړئ. بیا به په دې شیر باندې کلیک وکړئ او سیو ټو ګیلري باندې به کلیک وکړئ. د تصویر به تاسو په ګیلري کې سیو شي. بیا به تاسو کین ماسټر اپلیکیشن اوپن کړئ، په MPT پروجیکټ باندې به کلیک وکړئ، میډیا براوزر باندې به کلیک کړئ، دلته کې په بګرونډ باندې به تاسو کلیک کړئ او دا بګرونډ چې کوم دی دا به تاسو دلته کې سلیکټ کړئ او دا به تاسو دومره جوړ کړئ چې څومره تاسو ویډیو جوړول غواړئ. چې کله دا تاسو جوړ کړئ په دې کلر باندې به تاسو کلیک کړئ نو دا ګورئ دا به تاسو لږ داسې طریقې سره کړئ او دلته کې تاسو ګورئ چې آسمان کلر جوړ شي. بیا به تاسو دا پرېږدئ نو دا ګورئ تاسو آسمان کلر جوړ شي. بیا به اوس په تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ او په ټیک مارک باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیا به تاسو په لیر باندې تاسو کلیک وکړئ او په میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به دا یو PNG چې کومه دا به تاسو راوړئ. دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ. د دې ټولو PNG لینکونه به زه په ډسکرپشن کې ورکړم، هلته نه بیا تاسو ډاونلوډ کولی شئ. نو دا به تاسو مخته ته بوځي. بیا به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ، میډیا باندې به کلیک وکړئ، د دویمه PNG چې کومه دی دا به هم تاسو راوړئ او دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ او دا به هم تاسو دلته مخکې کې چې څومره تاسو بیکګراوند جوړ کړي عمره به تاسو دا PNG هم کې. بیا به تاسو په دې لیر باندې کلیک وکړئ او په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو په رینګ باندې کلیک وکړئ او په ټیک مارک باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیا به تاسو په دویم لیر باندې کلیک وکړئ او بیا به تاسو په ده باندې کلیک وکړئ او تاسو په بیا په رینګ باندې کلیک وکړئ او په ټیک مارک باندې به کلیک وکړئ. تاسو بیا په لیر باندې کلیک وکړئ او په میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ او کوم تصویر چې تاسو اوس په پیکسل لیب اپلیکیشن کې جوړ کړو ځان ته PNG جوړ کړل نو ګورئ د باندې اوس بیکګراوند نه راځي ځکه چې دا مو په پیکسل لیب کې
دنه پی ان جی جوړه کړې ده تاسو به هم دغه شانې پی ان جی جوړه کړئ څنګه چې ما تاسو طریقه وښودله په همغه شانې تاسو وکړئ او تاسو به بیا دلته کې دا تصویر دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ بیا به تاسو دلته کې په چابۍ باندې کلیک وکړئ د ویډیو چې کومه دا به تاسو معمولي شان داسې مخکې کړئ او دا تصویر به هم تاسو اوس معمولي شان را مخکې کړئ بیا به تاسو ویډیو معمولي شان مخکې کړئ او دا تصویر به هم معمولي شان را مخکې کړئ بیا به ویډیو داسې معمولي شان مخکې کړئ او تصویر به هم داسې معمولي شان مخکې کړئ بیا به ویډیو معمولي شان مخکې کړئ او د تصویر به هم مخکې کړئ بیا به تاسو ویډیو معمولي شان مخکې کړئ او د تصویر به هم معمولي شان مخکې کړئ بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو دلته کې په لایر باندې کلیک وکړئ اخیری ځل دلته کې به په لایر باندې کلیک وکړئ میډیا باندې به کلیک کړئ او دلته کې به دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو راوړئ او دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ او دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو اوس دلته راوړئ داسې طریقې سره دلته پورې به ولګوئ بیا به تاسو اول سر ته راشئ او په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ اوس به تاسو دلته ته دا به چې کله تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګولو بیا به اوس تاسو دلته ته راشئ په چابۍ باندې به تاسو کلیک وکړئ او د ویډیو معمولي شان مخکې کړئ او د نشان چې کوم دی د ګل نشان دا به هم تاسو معمولي شان مخکې کړئ بیا به تاسو معمولي شان بیا به تاسو ویډیو مخکې کړئ او بیا به تاسو دا لږ معمولي شان مخکې کړئ بیا به تاسو ویډیو معمولي شان مخکې کړئ او دا به هم تاسو معمولي شان مخکې کړئ بیا به تاسو ویډیو معمولي شان مخکې کړئ او دا به هم تاسو معمولي شان مخکې کړئ بیا به په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو په ده باندې کلیک وکړئ په کنچۍ باندې به کلیک وکړئ دا به ده باندې کلیک وکړئ چې دا کټ شي نو که تاسو ویډیو چیرې تاسو ورسره اډیو څه ګانا مانا لګئ نو تاسو په ده باندې کلیک وکړئ او دلته کې په پلس باندې کلیک وکړئ نو ګورئ تاسو ګانا ایډیټ شو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ نو تاسو ګورئ زمونږ چې کومه ویډیو دی هغه صحیح طریقې سره برابره شوله نو زه یو ځل پلې کوم دا ګورئ زمونږ ویډیو څه داسې طریقې سره جوړه شوله که ویډیو مو خوښ شوی نو پلیز ویډیو لایک یې کمنټ پې وکړئ او د دې ویډیو د لاندې به تاسو ته د سبسکرایب بټن ښکاري په هغه سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او په خوا کې به درته ګنټې راشي په هغه ګنټې باندې مخام کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي او که چېرې ستاسو غواړئ چې مونږ ته داسې مزید هم پکې ماسټر اپلیکیشن باندې ویډیو جوړې کړو نو تاسو پلیز مونږ ته په کمنټ کې لازمي ووایئ نو مونږ به تاسو ته مزید هم داسې ویډیوګانې جوړې کړو